و با این گزارش در ختم بخش دری قرار گرفتیم تا برنامه دیگر. خدا نگهدار. ټول د حقیقت په لټه کې دي. د امریکا غږ د یوې باوري سرچینې په توګه نړیوال شهرت او اعتبار لري. برای آگاهی از خبرها هر کس به یک منبع معتبر نیاز دارد. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې خلک په امریکا غږ د یوې ډاډمنې خبری سرچینې په توګه اعتبار لري. مردم اخبار جامعه جهان را می خواهند و صدای امریکا آن را در هر بخش فراهم می سازد. موثق، معتبر و جامع د زمونږ رسالت ده. سلام درنو لیدونکو، تاسو د امریکا غږ اشنا تلویزیون د نړۍ په مهمو پیښو کې د عراق د پوځي عملیاتو او د ایران د اتمی پروګرام اړوند مذاکراتو وروستي راپورونه اوري. خو په افغانستان کې د سولې په مذاکرو کې د ښځو په ګډون او اندېښنو د یو مهم مېلمه سره خبرې کوو. هیله د نیم ساعت نور د اشنا تلویزیون سره اوسئ. په هلمند کې افغان وسلوال ځواک داغو لسګونو کسانو د لټون او خوشی کېدو عملیات پیل کړي دي چې د فبروري میاشتې په وروستۍ اونۍ کې د زابل ولایت نه نامعلومو مخپټو وسلوالو برمته کړل. پوځي عملیات نن هم روان دي. د برمته کسانو د برخلیک او پوځي عملیاتو د نتیجو په اړه په سیمه کې د سکایپ د لارې نه د امریکا غږ د خبریال عزیز الله پوپل نه معلومات اخلو. پوپل صاحب، عملیات په کومو ساحو کې شوي دي او رسمي چارواکي څه وایي چې برمته کسان چا او چیرته انتقال کړي دي؟ بلی اشنا صاحب، سلام تاسو ته او درنو لیدونکو ته. عملیات نن سهار 6 بجې د زابل په شمالي دوه ولسوالیو خاکی افغان او ارغنداب کې پیل شوې دي. د دې عملیاتو مشري د کندهار امنیه قمندان او د جنوبي حوزې اوپراتیوي رئیس جنرال عبدالرزاق په غاړه باندې لري. البته د عملیاتو مشري په دې عملیاتو کې د څلوېښو کسانو د وژل کېدو او دیرشو نفرو د ټپي کېدو خبر تایید شوی دی. البته په وژل شوو کسانو کې ډېری ویل کېږي چې پنجابي او چشنهي وسلوال دي. عملیات تازه نن ماښام ویل کېږي چې د خاکی افغان ولسوالۍ د خرنی سیمې ته رسېدلی دی، چیرې چې ګمان کېږي یرغمل شوي 90 مسافر به هلته ساتل کېږي. د زابل د ولایتي شورا رئیس حاجي عطا محمد حق بیان د سیمې د ځایي خلکو په نقل کول باندې راته وویل چې دلته مشکل په دې کې دی چې یرغمل شوي کسان یو یا دوه نفره د معمولي ورځې څخه په مختلفو ساحو کې ساتل کېږي. یعنې دوه نفره په یو کلي کې، درې په بل کلي کې، داسې په پاشلي ډول باندې. د بیا هم هیله مندي وښودله چې ممکن دغه نظامي عملیات د یرغمل شوو کسانو د نجات سبب شي. له دې سره علاوه دغه راز نیکنام، سایګاز او اختر کلی بیا نورې هغه ساحې دي چې په تازګۍ باندې افغان امنیتي ځواکونه چې نړیوال ځانګړي ځواکونه هم ملاتړ لري. البته افغان ځانګړي ځواکونه دي او نړیوال هوایي قوه د دوی هوایي ملاتړ کوي. په دې کې د ملکي تلفاتو خبر هم راغلی دی. د زابل د ولایتي شورا رئیس څو لازم مخکې راته وویل چې په دې کې 15 نفره عام خلک چې ښځې او کوچنیان هم پکې شامل دي زخمیان دي او په تازګۍ باندې د ولسی خلکو په ترانسپورت کې د شاجی ولسوالۍ مرکز ته انتقال کیږي، خو تر اوسه پورې لا هم په ساحه کې دي. دغه روسي انکشافات مګر په رسمي ډول باندې د زابل والی او رسمي مقامات په دې اړه باندې تبصره نه کوي. صحیح. مننه عزیز الله پوپل صاحب، کور دې ودان، دې معلوماتو نه تازه. شکر. مننه. درنو لیدونکو، د اسلامي دولت ډلې یا داعش په وړاندې د نړیوال ائتلاف جوړولو لپاره د امریکا د جمهوری ریاست استازي د سمندري قوه متقاعد جنرال جان ایلن پرون په دلته په واشنگټن کې یوې غونډې ته ویل چې د اسلامي دولت ډله یو اضطراري مسله ده او که په وړاندې یې ژر اقدام ونه کړو نو کېدای شي چې موږ په راتلونکي کې د داعش د بل نصر سره مخامخ شو. جنرال جان ایلن په دې ټینګار درلودو چې د اسلامي دولت ډله باید په عراقیانو او سیمه ییزو مشرانو لخوا ماته شي او ائتلافي ځواکونه په دې جګړه کې حمایوي نقش لري. دا ډیره مهمه ده چې د اعتبار وړ مسلمانان د اسلامي ډلې د وسنۍ کړنلارې په برخه کې وغږیږي. دا مهمه ده چې هغه غږ چې د اسلامي دولت د ډلې وسنۍ کړنلاره ردوي هغه د مسلمان غږ وي او د بانفوذ عرب لخوا نه وي. د اټلانټیک کونسل په مرکز کې متقاعد جنرال جان ایلن دا ویل چې ائتلافي ځواکونه د اسلامي دولت ډلې په وړاندې جګړه کې کامیاب دي او د دې لپاره چې دا بریا وساتل شي عراقي ځواکونه د نړیوال ائتلاف ثابت ملاتړ ته اړتیا لري. درنو لیدونکو، د عراق په شمال کې چارواکي وی حکومتي عسكر د تکریت خار په جنوبي سیمو کې د اسلامي دولت یاغیانو سره په جګړې بوختي. خو د سرک په غاړې بمونو د صدام حسین د پلارني ټاټوبي تکریت د بیرتنیولو عملیات
سوکه کړی دی. د سیمایزو چارواکو په وینا د تکریت په جنوب کې د الدور خرګوټی کې نن سیکشن بی کلک نه خطر روانه وي. نور تفصیل به په دې راپور کې وو. و سیمایز چارواکی وایي د شیعه ملیشو او سونی قبایلی جنگیالیو په ملاتړ حکومتي ځواکونو د تکریک د ښار د نیولو په سر د جګړې په دویمې ورځ کې لږ پرمختګ کړی دی. چارواکي وایي چې سرتیرو د تکریک په ښار کې دننه د یاغیانو په اډو باندې راکټونه توغولي دي، خو د سړک د غاړې بمونو د پوځونو پرمختګ سوکه کړی دی. موږ به د جنګیالیو اتلانو په مرسته انشاءالله ډیر ژر د تکریت ښار او شاوخوا سیمې آزادې کړو. کله چې موږ تکریت آزاد کړ، بیا به د موسل ښار آزادولو ته ورشو. عیني شاهدانو د رویټرز خبري آژانس ته وویل چې د ایران د سپای قدس یو قومندان قاسم سلیمانی د تکریت د عملیاتو د یوې برخې څارنه کوي. د جګړې په لومړۍ کرښې باندې د هغه شتون د عراق په شیعه جنګیالیو باندې د ګاونډي هیواد ایران نفوذ څرګندوي چې د داعش سره جنګیږي. د ایران برعکس پنتاګون د دوشنبه په ورځ وویل د امریکا په مشرۍ ائتلاف چې په عراق او سوریه کې د داعش په مرکزونو باندې هوایي بریدونه کړي وو، تر اوسه د تکریک په عملیاتو کې برخه نه ده اخیستې. کیدای شي دلیل یې د ایران پراخ شتون وي. تکریت یو له تر ټولو لوی ښار دی چې د داعش د یاغیانو تر کنټرول لاندې دی او په هغه لاره کې پروت دی چې بغداد ښار او موسل سره تړي. د تکریت دننه سیمې لکه قادسیه او تین د پولیسو اکاډمي او نورې سیمې اوس هم د عراقي سرتیرو تر برید لاندې دي. تر اوسه پورې موږ د ښار ته نه یو ننوتلي. ښار ته به ننوځو، خو موږ د پلان له مخې وخت ته ضرورت لرو. د تکریت ښار بیرته نیول به د عراقي پوځ سره مرسته وکړي چې په راتلونکي کې د موسل د نیولو په عملیاتو کې له دې لار نه اکمالات وکړي. د سلاودین په ولایت کې د پرمختګ سرعت به د موسل د نیولو پلان باندې هم اغیزه وکړي. دا جګړه به د دې سیمې د ماهیت او زموږ د هغو پلانونو له کبله چې دښمن به کلا بند کړو او د داعش یاغیانو ته به د تیښتې هیڅ چانس ور نه کړو، ډیره شدیده او خونړۍ وي. د امریکا پوځي چارواکي ویلي وو کیدای شي د موسل د بیرته نیولو لپاره یو تنظیم شوی پوځي ماموریت د څه د پاسه 25,000 عراقي عسکرو سره د اپریل یا مې میاشت کې ممکن وي. خو امریکا هم ډیر په احتیاط وایي چې که عراقیان چمتو نه وي، کیدای شي د موسل عملیات وځنډیږي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن. او موږ د اشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه د افغانستان د عملیاتو په اړه پوښتنه شریکه کړې ده چې د خپرونې په پیل کې راپور واورېدو چې په هلمند او شاوخوا سیمو کې د افغان وسلوال ځواک تصفیوي عملیات څومره مهم او اغیزمن تمام شوي دي. یو شمېر دوستانو یې دومره ګټور وایي چې ډېرې ګټور نه دي ګڼلي، خو د غلام سعید کوټوال په نوم باندې دوست د جلال آباد ښار نه په خپله تبصره کې وایي چې عملیات ښه روان دي، خو کله چې په عملیاتو کې کم ترګر ونیسي څارنوالان او قاضیان یې جرم ډیر کم کی او په لږ وخت کې بیرته خوشی کی. بل دوست رامداد سپینغر دی چې د ننګرهار نه یې تبصره کړې ده او وایي په دا ډول عملیاتو کې ملکي خلک وژل کیږي، نو افغان حکومت باید د ملکي وګړو ژوند ته پاملرنه وکړي تر څو عملیات په بریالیتوب ترسره شي. مننه دوستانو چې خپل نظرونه او تبصرې تاسو شریکې کړې دي. هیله ده چې خپلې همکارۍ ته دوام ورکوي او کمی نه کوي او د وخت موندلو سره د اشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه معلومات ولولئ، شریکې کړئ او خپلې تبصرې او نظرونه هم ورسره ولیکئ. اشنا تلویزیون د نړۍ مهم خبرونه ګوري او د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری او د ایران د بهرنیو چارو وزیر محمد جواد ظریف نن سه شنبه د مذاکراتو په تازه پړاو کې ولیدل. دواړه هڅه کوي چې یو داسې موافقه ترلاسه شي چې په دې ډاډه شي چې د ایران اتومي پروګرام سوله ییز هدف لري. د سویس په مانچکس ښار کې دا خبرې د ډیپلوماتانو ترمنځ د څو ورځو په ترڅ کې د دوم ځل دپاره وشوې. هغوی کوشش کوي په داسې توګه په مخ لاړ شي چې د ایران اتومي فعالیتونه بند شي او په بدل کې هغه بندیزونه لرې شي چې د ایران اقتصاد یې بد ډول خراب کړی دی. د جنجال یو مورد چې د نهایي موافقې په مخ کې خنډ دی هغه د اقتصادي بندیزونو د لرې کولو موده او چټکتیا ده. تهران غواړي چې بندیزونه سمدلاسه لرې شي، خو لویدیز قدرتونه غواړي چې د بندیزونو لرې کول په تدریجي ډول او د ایران د خوانه دا وګوري چې هغوی د موافقې په مادو باندې عمل کوي او کنه. داسې توقع کیږي چې ښاغلی کیری او ښاغلی ظریف به تر چهارشنبې پورې خپلو خبرو ته دوام ورکړي.
او د اسرائیل صدر اعظم بنیامین نتنیاهو بنن به هم د ایران سره د هیواد د اټومي پروگرام په تړاو د روانو مذاکراتو په اړه خپل مخالفت د امریکا د کانګرس ګډ مجلس ته په ډاګه کی. خو د ایران څخه د مهمو غوښتنو په تړاو د غبرګونونو او د دواړو خواوو د تمو په اړه به ښایسته سعادت لامی چې د خپرونې سره د معلومات شریکي. مهرباني ښایسته جان. اشنا صاحب سلامونه تاسو ته. د ایران سره د مذاکراتو په ترڅ کې د واشنگټن یا امریکا یوه مهمه غوښتنه دا ده چې ایران د لږ تر لږه د لسو کلونو لپاره خپل حساس اتومی چارو فعالیتونه په ټپه ودروي. خو د ایران بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف بیا د خپل نیمه رسمي دولتي آژانس فارس سره د مرکې په ترڅ کې چې خبر یې بیا د رویټرز په څپو کې هم خپور شو ویل دي چې دا د ایران لپاره د نه منلو وړ وړاندیز دی. دا په داسې حال کې ده چې د اسرائیلو صدر اعظم بنیامین نتنیاهو به نن د کانګرس ګډ مجلس ته د ایران سره د مذاکراتو په خلاف وینا کوي. هغه پرون د ایپاک په ټولنه کې د امریکا او اسرائیل په وړاندې ګواښونه داسې پرتله کړل. امریکا د نړۍ په تر ټولو خوندي برخه کې موقعیت لري او اسرائیل د نړۍ په تر ټولو خطرناکه سیمه کې پروت دی. امریکا د نړۍ تر ټولو غښتلی قدرت دی. اسرائیل قوي هیواد دی خو د زیانمن کیدونکو حالت سره لاس او ګریوان دی. امریکایي مشران د خپل هیواد د سولې او ثبات په اړه اندېښمن دي او اسرائیلي مشران د خپل هیواد د ژوند د بقا لپاره اندېښنې اخیستي دي. ښاغلی اوباما پرون د دوشنبې په ورځ په سپینې ماڼۍ کې د رویټر سره د یو مرکې په ترڅ کې وویل چې دغه ګډ هدف ته د رسېدو په لاره کې چې هغه ضروري وسلو ته د ایران د لاسرسي مخنیوی دی، د نظر اختلافات اساسي او د پام وړ دی. موږ زیار باسو چې دا مسئله د ډیپلوماتیکو هڅو له لارې حل شي. خو چې د ایران د مخفي پروګرامونو تاریخچې ته ګورو، په سیمه او نړۍ کې د تروریزم سره د ایران ملاتړ او د رژیم له خوا په ځانګړې توګه د اسرائیل او یهودو پر خلاف شعارونه اورو، نو دا مهمه ده چې دوی په دې پوه شي چې په دې برخه کې نړۍ ته د دې ډاډ ورکړي تر څو خپله خبره په اثبات ورسوي چې دوی له ضروري پروګرام څخه خلاص اخیستو ته چمتو دي. ښاغلی نتنیاهو کانګرس ته د جمهوري غوښتونکو د ډلې د مشر جان بینر په بلنې وینا کوي. هغه په دې چارو کې د سپینې ماڼۍ سره د مشورې تاریخي پروتوکول مات کړ او نتنیاهو ته یې په کانګرس کې د وینا بلنه ورکړه. دا په داسې حال کې ده چې د جمهور رئیس اوباما د ملي امنیت مشاورې سوزن رایس پرون وویل چې د ایران سره له ناوړه موافقې نه به دا ښوي چې هیڅ موافقه ونه شي. د اسرائیل امنیت زموږ د دواړو هیوادونو ګډ امنیت هم د جمهور رئیس اوباما د بهرنۍ پالیسۍ د تر ټولو مهمې برخې مرکزي ټکي بلل کیږي او هغه په دې ډاډه کېدل دي چې ایران باید ضروري وسلې ترلاسه نه کړي، لکه څنګه چې جمهور رئیس اوباما په وار وار ویلي. او هغه دا چې موږ به ټولې هغه لارې چارې په نظر کې ونیسو چې ضروري وسلو ته د ایران د رسیدو مخنیوی وکړي. خو د رویټرز تازه خبر وایي چې ایران د امریکا هغه وړاندیز چې وایي په ایران باندې د ځینو اقتصادي بندیزونو د لرې کولو په بدل کې د دا هیواد باید لږ تر لږه د لسو کلونو دپاره خپل حساس اتومي فعالیتونه په ټپه ودروي رد کړ. دا خبره د فارس نیمه رسمي خبري آژانس د ایران د بهرنیو چارو د وزیر جواد ظریف له قوله خپره کړې ده. او دا په داسې حال کې ده چې نن هم د امریکا د بهرنیو چارو وزیر جان کیری او د هغه ایراني سیال ترمنځ د وروستي پړاو خبرې بیا هم تر سره شوې او اوس به دا وکتل شي چې د ایران وروستی دریز به د ایران د وروستي دریز په اړه به د امریکا او اسرائیل غبرګون څه وي او دا به په ټول ټال مذاکراتو باندې څنګه اغیزه وشیندي. اشنا صاحب مننه ښایسته جانې معلوماتونه. درنو لیدونکو، نن سه شنبه په اردن کې هغه سیمه ییزه غونډه پیل کېدله چې په منځني ختیځ او شمالي افریقا کې د بشري مرستو لپاره د میلیونونو ډالرو پر اړتیا اړوندو مؤسسو او حکومتونو خبرې کولې. په بحر المیت هوټل کې چې د عمان نه څه کم 50 کیلومتره لرې دی، دا درې ورځنۍ غونډه د نړیوال بشري کانفرنس مخکې جوړیږي چې د 2014 میلادي کال په مې میاشت کې په استانبول ښار کې به پیل شي. د نننۍ غونډې په لومړۍ ورځ د بشري او بیړنیو مرستو رسولو د همغږۍ په چارو کې د ملګرو ملتونو د عمومي منشي معاون ولیري اموس وویلې هغه خلک چې په منځني ختیځ کې د جګړو په وجه اغېزمن شوي شمېر یې مخ په زیاتېدو دی. آشنا تلویزیون په یوټیوب کې ستاسو د خوښي پر وخت کا غواړی زموږ خبرونه د دوهم ځل لپاره وګورئ، کا غواړی د هغو پیښو نه خبر شئ چې ستاسو له چاپیریال او ژوندانه سره مستقیمه اړیکه لري، نو په یوټیوب کې د آشنا تلویزیون پاڼې ته ورشئ. د تازه او په زړه پورې معلوماتو او ستاسو ترمنځ واټن یوازې یو کلیک دی.
او د افغانستان په اړه نن د سیګار مؤسسې د خوانه د امریکا کانګرس ته د 2015 میلادي کال د جنوري د روبي یو زمیمه راپور خپور شوی دی. راپور وایي چې د افغانستان د ملي اردو شمیر د 2014 میلادي کال د فبروري د میاشتې راهیسې 8.5% کم شوی دی. د پرسونل د شمیر کمیدل د افغانستان په امنیتي قواوو کې یوه غټه ستونزه ده. د 2013 میلادي کال د سپتمبر نه د 2014 میلادي کال سپتمبر پورې تقریبا 40,000 پرسونل د لیست نه غورځېدلی دی. هغه 15 میلیونه ډالر وایي چې د ښځو د پروګرام دپاره د افغانستان په ملي امنیتي قواوو کې ټاکل شوي وو هغه نه دي مصرف شوي. رپورټ دا وایي چې د امریکا د پوځ راپور په مداومې توګه د افغانستان د ملي امنیتي قواوو د قوت او شمیر په برخه کې د یو بل سره تفاوت لري او دا څرګندوي چې دا یوه روانه ستونزه ده چې د حساب اخیستلو او پرسونل د درک لګولو په برخه کې ستونزه لري. او د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي یولس افغان سفیران له دې عمله د دندو نه ګوښه شوي دي چې عمرونه یې ډیرو او د کار د قانون په اساس تقاعد ته سوق شوي دي. د بهرنیو چارو وزارت وایي احمد شکیب مستقیمه په کابل کې خبریالانو ته وویل په ټوله کې د څلورویشت افغان ډیپلوماتانو عمرونه لوړ وو چې یولس پکې سفیران هم شامل دي او دوی ته د بهرنیو چارو د وزارت لخوا نه ویل شوي دي چې د عمر د لوړوالي په خاطر دی خپلې دندې پرېږدي. هغه ویلي د دغه ګوښه کېدو تر شا کوم بل لامل نشته، دی یوازې د هغوی د عمر لوړوالی او تقاعدي د دې لامل شوی چې دا یولس سفیران خپلې دندې پرېږدي. دغه ډیپلوماتان چې تقاعد ته سوق شوي دي شمېر یې څلورویشت کسان دي چې په دې کې یولس تنه سفیر صاحبان شامل کیږي. د قانون په اساس باندې د نورو کسانو عمرونه چې تقاعد عمر ته رسیږي هغوی هم په هماغه وخت کې تقاعد ته سوق کیږي. د بهرنیو چارو وزارت د پاکستانی پولیسو د خوانه په پیښور ښار کې د افغانستان د جنرال قونسلګرۍ د څلورو ډیپلوماتانو نیول داسې کار وګڼو چې د منلو نه دی. د وزارت ویان ویلي د بهرنیو چارو وزارت په کابل کې د پاکستان سفیر هم په دې تړاو احضار کړی دی. د بهرنیو چارو وزارت وایي د تاجکستان سره د هغو افغان زندانیانو د لیږد په تړاو هم په مذاکره کې دي چې په دغه هیواد کې زنداني دي او ویلي چې د 2012 کال راهیسې 1.5 افغان زندانیان د تاجکستان افغانستان ته لیږل شوي دي او د 150 نورو په تړاو بزر د تاجکستان د حکومت سره د هوی په لیګلو هم خبري وکي. نړیوال چیرنې خی چې کچیرته افغانستان غواړي چې په خپل اقتصاد متکی شي باید د برېښنا د کمښت ستونزه حل کړي. اوس مهال افغانستان د اړتیا څخه نیمه برېښنا د بهر نه واردوي او نیمه په خپله پوره کوي، خو بیا هم د ژمي په شان سخت موسم او ستونزمنو حالاتو کې ډېرې سیمې بالکل برېښنا نه لري. په پنجشیر ولایت کې د لویو واورې ښویېدنو وروسته د ځینو مرکزي ولایتونو ترمنځ د برېښنا د قطع کېدو او انرژۍ د مسؤلیت په اړه غواړو په کابل کې د برېښنا د شرکت له ویان وحیدالله توحیدي صاحب سره څو پوښتنې شریکې کړو. توحیدي صاحب تاسو ته هم سلام وړاندې کوم. یو لنډه پوښتنه کوم چې په کومو سیمو کې د واورو او ورښتونو په وجه باندې برېښنا قطع شوې ده او څومره وخت کې به بیرته فعاله شي؟ ډیره مننه. البته سلام تاسو ته او درنو لیدونکو ته. د برېښنا مزي چې شکېدلې دي د شمالي سالنګ په کوتل مرزا اکبر کې د ورښتونو او شدید طوفان له امله او همدارنګه د برف کوچ له امله شپږ پایو ته صدمه رسېدلې چې سلیټرونه یې مات شوي دي او براکیټونه او تقریبا درې پایې مکمل مات شوي دي د بیخنه او لویدلې دي او تقریبا د دوه درېو برخو کې زموږ ګروپونه هلته کار کوي. په درېو برخو کې بیل یو ګروپ مو په سلیټرونو باندې چې دا زمینی ستونزه ورته راپېښه شوې دی د هغې په حلولو کې بوخت دي چې د نیکه مرغه درې پایو سلیټرونه یې جوړ کړی شو او د درېو نورو تر یو دوه ورځو پورې هغه جوړیږي او همدارنګه په فاونډیشنونو باندې چې د 12 مترو نه ډیر زیات واوره په طول باندې داسې پرته وه د هغې په پاکولو بوختو چې د نیکه مرغه دوه فاونډیشن هم پاک شو او یو بل فاونډیشن به انشاءالله سبا ته د پاکولو په برخه کې به کار وکړي. لږ به مشخص کړم، ډېر عفو غواړم ستاسو خبرې بندېږي. هر کال په کابل ولایت کې نه یوازې اوسېدونکي د ورځني ژوند لپاره د برېښنا اړتیا نه شي پوره کولی، بلکې صنعتي پارکونه او مؤسسې هم په دې اړوند دولت نه جدي پاملرنه غواړي. څه ستونزه ده په دې مهم سکتور کې د اړتیا وړ برېښنا تولید یا واردول نه پوره کیږي؟ اصلا
د تولید موضوع همداوس هم په دغه کمه برېښنا کې چې اوس مونږ لرو حدود 160 میگا واټه د ابي برېښنا نه د سروبي او نغلو مې پر نه خلو همدارنګ مخامي د شپږ نه تر لسه پورې حرارتي برېښنا مونږ روښانه کوو چې حدود 60 میگا واټه دا ورسره کیږي. بیا هم مونږ تعهد پدې کړی چې د سهار د 2 بجو څخه د مازګر تر 4 بجو پورې صنعتي پارکونو ته برېښنا کاملا ورکو او دولتي ورګنو ته او په زمن کې د شپې لخوا مکمل تر څو چې دغه عمومي برېښنا جوړیږي او یا هم دغه دوه ورځې کې چې استراری برېښنا راوړدوه چې حدود 120 میگا واټه به وي د درې ورځو کې چې هغه به کابل سره وصل شي د 179 تر 600 پورې د وقفي په توګه د درنو وطنوال ته مونږ برېښنا توزیع کوو. یو بل پوښتنه مې کولای چې څومره برېښنا د گاونډوي هیوادونو نه تاسو واردوي یا په مجموع کې افغانستان واردوي او په کومه بیه تاسو ته تمامیږي؟ مننه. البته د افغانستان حدودا ټول برېښنا چې ضروري ده حداقل 0 میگا واټ ده، مګر د وصل لپاره په افغانستان کې موږ حدودا 1500 میگا واټ برېښنا لرو چې په دې 1500 میگا واټ کې زر الګ زر او شل میگا واټ حدودا د وارداتي برېښنا ده چې کولای شو چې 80% برېښنا وارداتي ده او 20% نور چې 200-280 میگا واټ کېږي د کجکی د سروبي نغلو او دغه نور وړو غټو بندونو څخه دلته تولیدیږي او د دې بیا ال پدریو کلو کې هر دریو کلو کې د دې بیا تغییر کول پدې ورسته کې د ازبکستان لوري په 2 کیلو واټ کې 1 سنت قیمت کړای شو برېښنا چې 1 سنت او 8 سنت په افغانستان باندې فلوري او په ایران کې چې په خوا 4 سنت وو او برېښنا هم ډیر نه ورکول چې پس دین چې دا نوی قرارداد شو او تعهد پدې شو چې برېښنا به هم ډیر مونږ ترا کوي 2 سنت په خپل قیمت کې ور کړ چې په خوا 4 سنت وو اوس 5 سنت کېږي. همدغه د موخه لپاره په کابل کې هم برېښنا په هغه سیمه چې د ازبکستان څخه متاثر دي د برېښنا له اړخه د 25 پولو څخه نیولې تر نیمه افغانۍ پورې په فیبل کې اعتبار د دل وحود د میاشت نه دا لوړه شوی او هغه برېښنا چې د ایران څخه او هغه سیمه چې د ایران څخه برېښنا ورته راغسل کیږي په هغه سیمه کې هم برېښنا د نیم افغانۍ څخه الا 1.8 او یعنی یو د شلکم 2 افغانۍ پورې برېښنا لوړه شوی. وحید الله توحیدی صاحب کور مودان ډیر واضح او څرګند ارقام هم شریک کړل کور مودان د دې معلوماتونه مننه. مننه تاسو نه من درنو لیدونکو په افغانستان کې د خزو د حقوقو د خوندي پاتې کېدو سربېره د همدی پرمختګونو غزیدل او د ډاډ وړ چاپیریال رامنځته کول هغه مهم ټکی دی چې د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته د اکثرو افغان میرمنو سره مطرح دی او د طالبانو د سولې په خبرو کې د ترلاسه شوي پرمختګ په شاتګ اندېښنه هم څرګندوي. نن په دې اړه د جورج ټاون د خزو سولې او امنیت انسټیټیوټ د مشر میلانی ورویر نظر اخلو چې په نړیواله کچه او په ځانګړې توګه د افغانستان د خزو د مدني حقوقو اړوند یې زیار ویسده او لا هم په دې برخه کې فعالیت لري. اغلی میلانی ورویر تاسو ستړي مشه ډیر خوشاله سو چې نن زموږ پروګرام کې تاسو ګډون کړی دی. اوله پوښتنه مې دا کول اجازه راکړي چې جمهور رئیس اوباما او دغه میرمن میشل اوباما نن ماخام په دې باندې خبرې کوي او غور لري چې څنګه وکړلې شي هغه نجونې چې ښوونځي ته باید لاړ شي په تلو کې کومه کوکی. تاسو جریان کاستی راتونکو یک شنبه به د خزو نړیواله ورځ په نړیواله ساتل منځل کیږي. تاسو په مجموع کې د خزو په وړاندې هغه ستونزې چې موجود دي د نړیواله اقدامات چې کوم غواړي وکړي دا څنګه ارزوي تاسو؟ Well, first, let me say thank you. Hello, Dama Kham, Manana. Aw, Tasta Wem, Chizer Dira Khushalim, Chibir Tasta Khparwana Kiyam Tasara Khabari Kham. Da Bilkul Sama Khabara Da Ihtiyada Chimung Padase Wakh Ke Qarar Laru Che De Khazo Raz Nari Wala Raz Ra Rasidun Ki Da Conference Bay Dair Shi Khumung Aga Parmaghtaguna Guru Che Khazo Talasa Kirdi Aw Aga Parmaghtaguna Di Che De Hagui Ziyar La Kabla Talasa Shi Wadi Da Awan Mirmano Talasa Kirdi Ziyat Kar Peshwai Da Khob هم زیاتره لا نور زیاتره ضرورت شته مثلا د تعلیم و تربیه په برخه کې او د پوهنتونونو په برخه کې تر څو چې د ښځو مشرتابه لا غښتلی شي. د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی یو نړیواله اندېښنه ده او په افغانستان کې او په خپله دلته زما په هیواد کې هم یوه لویه اندېښنه ده چې موږ باید ځان ډاډه وساتو چې ښځې په خپلو کورونو کې او یا په ټولنه کې خوندي وي. بلکل پرمختګونه شوي دي خو لا نور زیارته ضرورت شته چې باید دوام ورکړ شي.
بالکل یو مهم ټکی بل هم د چ افغان میرمنو په دې تیره موده کې د په امریکا کې د ډیرو فعالانو سره خزینه فعالانو سره ډیر روابط جوړ کړي اړیکی جوړی کړي دي تاسو څنګه دا ارزوي چې دوی به پر راتلونکو کې دا روابط څنګه وساتل شي او خصوصا د تیرې لسیزې لاستراوړنې به څنګه وکړي چې مرمخ لاړ شي زه خوشاله یم چې تاسو دا پښتنه وکړه او تاسو بالکل سم وایست افغان میرمنې ډیر ملګری لري او متحدین لری نو غوړ چې دوی یوازې وسی موږ د دوی سره درې دی یو موږ به دوی سره زیارت دوام ورکو ترڅنګ او د دې په ځینو شانو کې ځینې اختلافات شته خو د افغان میرمنو په برخه کې د غوی پرمختګ په برخه کې هیڅ مخالفت موجود نه ده ټول غوړ چې دا کار تر سره شي او دوی متحد دي د پروګرامونو په برخه کې چې د غوی واده بالکل عملی بنوونی سي او زه د میرمن غنی سره او میرمن بوش سره او د افغان امریکایي میرمنو کونسل سره میرمنو سره خبرې وکړي موږ ټول همدا ټیکی باندې ټینګار کوي چې د افغان میرمنو د ودی او پرمختګ په برخه کې باید زیات زیار وستل شي او موږ ورسره یو افغان میرمنې او موږ به دوی سره خپل ملاتړ ونه درو میرمنو ته خبره مو سی پار صورت سره د دینه چې ډیر پرمختګونه شوي دي بیا هم افغان میرمنې د جنسیت او د زنانو تبعیضونو سره د دا ډول تاوتریخوالو سره مخ دي تاسو په مجموع کې د افغان میرمنو وضعیت څنګه ارزوئ بلکل دندخنی ورده اندخنی موجودی دی سونزی موجودی دی امنیتی سونزی ده خزو پاورانده تاو تری خواله او دا طول پا بیلو بیلو بانو که چه بلکل باید مخای ونی ولشی قوانین وزشی او پخپل حکومت هم پده برخه که باید کلک اقدامات و که گامونه و چد که ترسو داغ سونزی رفشی نو ضرورت دی ته چې موږ دا ښه کارونه چې کیږي دغو ته دوام ورکړي تر اوسه پورې موږ ډېر ښه پرمختګونه کړي دي د افغان میرمنو سره په ګډه نو نه غواړو چې شاته ولاړ شو بلکې غواړو پرمختګ وکړو او پر مخ حرکت وکړو دا زموږ هدف دی میلانی ورور تاسو نه ډېره مننه کوو نن هم په دې مهمه پروګرام کې او تاسو خپل وخت بالکل ورته راغلی موږ سره مرکې دپاره ډېره مننه تاسو ډېره مننه او د کرکټ مینوالو ته یو په زړه پورې خبر لرو پرون په کابل کې استرالیایي ځواکونو د خپلو افغان همکارانو سره د کرکټ یوه دوستانه نمایشي لوبه وکړله دا لوبه په داسې وخت کې وشوه چې د کرکټ د نړیوال جام په سیالیو کې د دواړو هیوادونو ملي ټیمونه د چهارشنبې په ورځ یعنې سبا د یو بل سره مخامخ کیږي استرالیایي عسکرو د کرکټ نړیوال جام د لوبو خوند او جذبه د دوشنبې په ورځ کابل ته راوړه چې د خپل افغان ملګرو سره یې په یوه سالون کې دننه عادي خو په زړه پورې لوبه وکړه دا لوبه د ناټو ځواکونو په مرکزي قمندانۍ کې وشوه دواړه ټیمونه د اووه اوو لوبغاړو نه جوړ شول او د څوارلسو اورونو په ترڅ کې ولوبېدل د لوبې د پیلودو ټاس افغان ټیم وګاټه او د منډو جوړول یې خوښ کړل د لوبو په ټولو څوارلسو اورونو کې یو سلو دیارلس منډې جوړې شوې هو دا ډېر خوند کوي چې د یو څو ساعتونو لپاره له دفترونو راووځه او لږ ورزش وکړو دا رښتیا ډېره خوندوره شېبه وه چې د کرکټ په لوبه کې مو خپل صمیمیت څرګند کړ افغان ټیم په درې څلوېښت منډو دا لوبه وګټله او په دې وتوانېدل چې د څوارلسو اورونو په ترڅ کې د استرالیا ټیم په اویا منډو کې شاته وساتي افغان ټیم دا لوبه په خپله وړتیا وګټله نو په داسې حال کې چې د کرکټ د نړیوال جام په سیالیو کې د استرالیا او افغانستان د ټیمونو ترمنځ لوبه شروع کیدونکې ده دا ډېره یوه ښه موقع ده چې ورته ځان تیار کړي کیدای شي افغانستان دا نتیجه په دې د خپل ملي ټیم لپاره نیکمرغي وګڼي چې د چهارشنبې په ورځ د استرالیا د ملي ټیم سره د کرکټ نړیوال جام په سیالیو کې چې د پرت په ښار کې سره مخامخ کیږي لوبه کوي په دې هیله یم چې د استرالیا سره په لوبه کې زموږ چانسونه زیات وي نو موږ په همدې نیت ولوبېدو او انشاءالله چې افغان ملي ټیم د سکاټلند سریلانکا او بنګلادیش سره د لوبو ښې تجربې ترلاسه کړي او زموږ ټیم به په راتلونکو مسابقو کې هم ښه لوبه وکړي افغانستان تر اوسه د نړیوال جام په سیالیو کې خپله یوه لوبه ګټلې او دوه یې بایللې دي استرالیا یوه لوبه ګټلې یوه یې بایللې خو درېیمه یې د باران په وجه نه ده حساب شوې غورځنګ د امریکا غږ اشنا تلویزیون واشنگټن
او د امریکا غک آشنا رادیو لګشه به روسه د افغانستان لپاره خبری خپرونه پیله هیله د ورته غوښ شي او د خبرو اترو یا گفت شنود پروگرام لاله رنه په ورځنوي مهمه مسایل باندې خبري لري او د ملمنو نظرونه اخلي هیله د ورته غوښ شي د آشنا تلویزیون نننې خبرونه په همدې سره پای ته رسو خو د آشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه باندې تاسو د نظرونو او تبصرو لستو په تمه استو او شریکولو په تمه ماستو او د آشنا تلویزیون د فیسبوک پاڼه در سره خوښ هم کړئ او هیله ده چې نورو ملګرو سره یې شریک هم کړئ تر بیا پخته سپارم.